وای دا مونږ په کم ځای کې یو دیر کې دا دیر کې موسم څنګه دی موسم نن سبا موسم ډیر مزیدار دی بارانه سه شکر الحمدلله ډیر مزیدار موسم دی او واوري هم شوې کنه تور په غر باندې واوري دي دی طرف ته بجی کټ په طرف او دې خو همداسې واورې شو دي بس جمع دی کنه دا خو مغرب طرف داسې دی طرف ته شه موسم څنګه دی اوس ډیر یخ دی کنه موسم ډیر یخ دی مازیګر او کور تنګ شو بس دی خو راووتو نو ډیر مزه یې وکړه ډیر ښکلی موسم دا به زموږ د دیر غرونه دی ډیر مزیدار او دا اوس مونږ بیخي د غر په سر یو